د کونړ د والي په چوکۍ ناست پاکستانی مولا او د خلکو سخت غبرګونونه. افغانان څنګه په طالبانو ته په غوسه شوي دي؟ د کونړ پاکستانی والي څوک دی؟ نور جزئیات را سره په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم، ستړي مشئ. د کونړ لپاره د طالبانو ټاکل شوی والي ویل کېږي د پاکستان د باجوړ سیمې اوسیدونکی دی. په دې اړه کوښښ کوو کره معلومات برابر او په بله لیکنه کې تاسو ته ورسوو. خو وروستیو کې یو پاکستانی د ندیم په نامه راغلی او هر ځای نظامي تجهیزات او طالبانو سره ښکته پورته کیږي. نن د کونړ د والي په چوکۍ ناست او ویل کېږي چې د کونړ والي عکس اخیستی دی، ځکه له دې سره بل عکس هم خپور شوی، هغې کې د کونړ والي سره ناست دی. نو دا عکس ګمان کېږي چې همدې ټاکل شوي والي ورته اخیستی دی. په ټولنیزو رسنیو کې یو پراخ کمپاین پیل شوی چې طالبانو نه غواړي دا ډرامې او بدنامۍ مو در وتړئ. تاسو د ځینو دوستانو نظرونه کټ مټ خپروو. د کرکټ ملي لوبډلې پخواني لوبغاړي هستي ګل عابد لیکلي دي: افغانستان ډیره پاکه خاوره ده. دا خاوره هیڅ داسې اشخاص نه مني چې دې خاورې او ولس سره خیانت وکړي. د طالبانو نه مو غوښتنه دا ده چې موږ پاک سوچه اسلامي نظام غواړو، خو د پنجابیانو مفتي هم در سره نه منو. د کونړ والي محکمه کېدل او لرې کېدل به تاسو باندې د ولس اعتماد او باور زیات کړي. ومن الله توفیق. محمد ولی حیات لیکي: خلکو به ویل چې د کونړ والي پاکستانی دی، ما نه منله، خو خبره خو حقیقت شوه. که څوک دلیل لري مسنجر ته یې راولېږئ. عبدالمالک بلال بیا لیکلي: دا د کونړ والي خپله سم سړی نه دی، موږ یې پیژنو، دا باید له والیتوب څخه لرې کړی شي. کامیلي پښتني لیکلي: بادار چې راشي غلام به په خپل ځای یا لوړ مقام پرېږدي او بادار به پرې کښېني. د کونړ والي د افغانستان وقار د پردیو پښو لاندې کړ. مټکوره قامه کوم شر دې وجاړم. عمر صاحب لیکلي: د کونړ والي د افغانانو غرور تر خاورو لاندې کړ. ژر تر ژره باید لرې شي او ښه خوندوره جزا ورکړی شي، تر څو بل بې غیرته دا کړنه ترسره نه کړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.